لقمان دا یو بسر تیر شوه ده لوی جلیل القدر کس دی او دې ته الله پاک لوی علم یې کړو لوی حکمت یې کړو هغه یو څو نصیحتونه خپلو بچو ته وکړل هغه نصیحتونه در سره ذکر کوم او زموږ تاسو لپاره په یو کې لکونه او زرونه عبرتونه دي لوی حکمت دی اولنې نصیحت خپلو بچو ته دا کوي چې تاسو چې الله پاک شکر ادا کوئ د الله پاک ناشکري مه کوئ د الله سره ناشکري باندې ډېر خفه کېږي اولنۍ نصیحت دا کوي چې هر حال کې هغه تو باندې تکلیف وکړه هر شی نو الله پاک شکریا ادا کوه دویم مرتبه فرمایي خپلو بچو ته چې تاسو د الله سره شریک مه جوړوئ ځکه چې الله پاک په شریک باندې ډېر څه خفه کېږي الله سره شریک دا د ټولو نه عظیمه او جلیل القدر ګناه ده الله پاک په تمامو ګناهونو کې سخت‌ترینه ګناه هغه د شرک دی او دریم صفات ورته ذکر کوي دریم او وصینا الانسان بوالديه او د مور پلار سره ډېر ښه سلوک کوه بالخصوص د مور سره او بالخصوص د پلار سره دا د حقدار د سلوک دی او دوی سره ډېر محنت کوه دوی سره چې کوم دی هر یوه خبره منه خو چې کله ته شرک ته راولې شرک خبرې شرک خبره چې کوم د دوی ما منه او کله دوسره په دنیا کې هر رقم کوشش کوي هر رقم خبره کوي تیب سی معنا از خبره نه فلا تطيعوا صاحبها بالمعروف دغه چې کوم دی احترام عزت کا او بل خبره ورته دا کوي یا بني انها ان تكن مثقال حبه من خردل اتينا فلا تكن بل ورته خبره دا کوي چې ګور هر رقم عمل وکړي هغه که وړوکی وي او که غټ وي او که یو وړوکی عمل وي او په یو سخته تیږه کې ریښه وي یا په اسمان کې وي یا د ځمکې په آخري تن کې وي یأتي به الله دغه عمل به د قیامت په ورځ تو ته مخامخ کوي الله پاک نو معنا ښه سلوک کوه خپل زندگی د نیکو عملو زندگی تېروه چې د قیامت په ورځ الله پاک تو تمام عملونه رو جمع کړي تو تمام اعمال رو جمع کړي چې هغه ډېر زیات ښه عمل لکه چې تو ښه عملونه راوړي داسې نه چې تو بد عملونه راوړي لکه چې الله پاک لیدونکی دی تو په عملو باندې تو عملو خبردار ذات دی نو بیا چې کوم دی ښه عمل او پنځم نمبر ورته فرمایي یا بني اقیم الصلاة لمونځ قایم دا د دین ستن یې دو لمونځ باندې الله پاک ډېره نعمتونه انسان لري کوي انشاءالله په سورة البقره کې به تفصیل کوو لمونځ خپل لمونځ کوه عادتي لمونځ مه کوه چې به ترا دروغ به بل جوړ کړی وي او په کیسه کې یې نه وي ښکلی لمونځ کوه عبادت کوي ښکلی عبادت کوه او بل شپږم نمبر نصیحت ورته دا کوي وامر بالمعروف خلکو ته نیکه خبره کوه خلکو ته نیکه ښکلې خبره کوه په ښکلې حسن سلوک سره چې کوم دی خپلو وروڼو ته دعوت ورکوه امر ورته کوه په نیکي سره لمونځه ته نیکي ته صالحینو سره کېناستلو سره ښکلی دعوت ورکوه او شپږم نمبر تقریبا اوتم نمبر ونهی عن المنکر او د بدو نه منع کوه بدو نه کله چې سړی کې بد دی ویني په ښکلې لهجه کې ورته شروع راپورته ښه وی دوی دا ته نقصان وکړي تو ته به تکلیف تېر کړي تو ته به چې کوم د جهنم کې به دې واچوي نو دغو نه یې منع کوه د بدو اعمالو نه یې منع کوه بچو یې منع کوه او اوتم نمبر واصبر علی ما اصابک صبر په ځان کې راواله که تو باندې تکلیف روشي تو باندې بیماري روشي تو باندې هر قسمه حالات روشي نو صبر کوه تو ته تکلیف ورسېد تو زخمي شولې تو لاس هر رقم واسط درمنترام دې راغی نو باشیا ته چې کوه نصیحت کوه لقمان حکیم خپل زوی ته وي چې ته ډېر صبر کوه دا صبر نه دی ان ذلک من عزم الامور دا د ډېر لوی کار دا د هر چا وس کار نه دی صبر کوه نو په ځان کې صبر او نهم نمبر تقریبا دا نصیحت ورته کوي چې بچیا خپل اواز نه دی دا لاندې سوته خپل اواز چې کوم دی دا لاندې سوته ځکه چې د ټولو نه بدترین اواز هغه د خره دی هغه چغې وایي غره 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 نو هغې وجې نه الله پاک اواز نه دی خوښ او چې الله پاک چغې نه دی خوښې مونږ ته ستان په کور دی چې درمیانه اواز کوو بالخصوص امامونو ته چې کوم د جمع لمونځونه ورکوي خلکو له فقط درمیانه اواز کوو او بالخصوص دا نري اوازونه ولا ډېر مه مخکې کېږو دا سر کې درد او بل ورته فرمایي لسم نمبر
ولا تمشي فی الارض مرحا بچی چې تونه هر کله داسې بس مکه باندې ما ګرځېږه چې څوک تونه تکبري خبره وکړي چې مړه دا کې تکبر دی دا کې غرور دی ورا په تکبر په نیت باندې ګرځه چې زه خو ډېر غل سړی یم زه خو یو لوی مفتي یم زه یو لوی عالم یم نو دغه شیان دې ځان نه وباسه دغه شیان دې ځان وکړې او بله مهمه خبره ده چې د الله پاک د تکبر کوونکي نه دي دا نه دي خوښ معنا درمیانه حل لار اختیار کا هغه که ته په ګرځېدو کې وي درمیانه لار اختیار کا هغه که ته په خبره کولو کې وي په اواز کې وي درمیانه د الله پاک ته ډېر دا لقمان حکیم د لاس پنځه نصیحتونه خپل بچي ته وکړل او دا کې عزتمند د موږ د پرم عبرت دی دا توسې پرم دی موږ د پرم دی او هغه د پرم الله دې بله دا ټول صفات موږ تاسو کې راولي الله دې موږ ته عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله